نه خزنی شي يرولې په دې باندې چې تعالی طلاق در کومو به طلاق ورکو به ما يروله هم زی شو نن به موږ ټول شروع وګن وزو یو یو طلاق ورچو چې وی يرو په طلاق کې رسول صلی الله وی جده جد وهزله جد د طلاق کې چې رښتینه طلاق د ورکو رسول صلی الله وی رښتینه ده او ګپی هم رښتینه ده نو پدې کې دا قصې نه چلی چې ما یاره ولا یا ما ګپ لږ بس راشي اسې بس په مزاق کې مزاق کوم دخلې نه ووت نو یو سړي اراده ده د مخکې نه چې زه به طلاق ټکې استعمالوم خو ځکه چې طلاق او پدې وي صرف یاروم دا قسمه طلاق واقع کیږي چې دوی اراده او صریح الفاظ د طلاق استعمال کی د طلاق واقع کیږي په طلاق کې وګب شپ نشته وګدي چې شریعت یې جوړ کړی چې نه يرول په اړه وای نو دا خځه خو دې ټکی نه لري نو به به هری وسړی شروع کی او د ورځې یو پنځه شپږ طلاق ورکوي بل نه چې د دې طلاق څه اهمیت شته کنه دا طلاق چې تا ورکو د دې څه اهمیت خو شته کنه د دې نه بعد څه احکام خو شته کنه نو دا خو دې ګب جوړ شو ته خپل خځه يرو طلاق ورکه زب خپل خځه يرو زب طلاق ورکوم دی به يري دی به طلاق ورکه ګب شپ دغه نه بعد احکام نشتی سزا به نشتی خو بس به لنډه دا وای و په ځل کې مې دا و چې تم یې راولې د لدا احکام نه سه جوړ شو ګب شپ تی جوړ شو توغه تی جوړ شو دا کارونه دي جایز والله اعلم ضرورت پوس کی چې بس خلک وی چې طلاق د الله نه دی خو او په روایت کې دي شراغلی چې په حلال کارونو کې د الله د طلاق بدیش اگر که په شریعت کې شتي او شریعت یو کار اسی نه کله سو ادره چې په شریعت کې یو کار خو دی الله په هر کار کې حکمت دي ګډې غټ حکمتونه طلاق په دې مسله کې شو خبره دومره حد پوری ورسی چې راغی بل حل نه او دغه نه زو پښتانه نه دي خبر نو په پښتنو کې دا مسله ده لکه یو خبره یوزي ته ورسی ده یا الک لیونه کیږي یا جنې لیونه کیږي خو نه پښتو برټینګ نه سي اخر کې سوش یا دا جنې د کور نو تختی یا دا جنی وجلی شي یا دا لک لیونی شي یا دا لک زنا شروع کی یا دا لک بلسو کی بلسو کی بلسو ډیر قصی شي چې غیر موږ ټول خبر یو غالبا په هر علاقه کې دا واقع راغلی خود دا طلاق نه استعمال دی چې غیر شریعت یو حل یو خو دی نو چې کله یو دې درجه پورې خبر ورسی چې بل څه حل نشته الک او جنی دی یو بل سره جون بالکل نشي تیرولې شریعت ته توې راشه طلاق لارشتي خدا الله طلاق نلی خوخ مطلب داری طلاق نلی خوخ پا آغا وقت که چی لار وشتی کی گی طلاق نالا و بل لار او دی بیام طلاق استعمالی که دی خزی دی مشرانو سرک کی نی یا دا خز پو کی یا دا لک مشران پو کی یا دا لک تا مشرانو سرک کی نی یا لک تا نشیتو شی که دی چی حالات برابر شی خود دی دقی تنگو رو داریک زی طلاق ورکی نو دی تیم که دا کار غور کار نده والله اعلم نور دا طلاق دي سي بدنامي نه ګوره صحابه کرام ګوره طلاق ور کړی او رسول صلی الله علیه وسلم اراده کړو چې خپل خزه طلاق کی کما سوده رضی الله عنها خپل خیر در رسول صلی الله علیه وسلم کړو خپل خزه طلاق وو نو رسول صلی الله علیه وسلم اراده کړو د طلاق او صحابه کرام او نیکانو خلکو چې دې خبره حل نه بل نبی خپل اهل سره چې طلاق ورکی ورس دین چې به دلک له ونه ګرځي یا بل څه چلو کې بل څه چلو کې جنې بل څه چلو کې دي چې کسی به کې شي دي جنې په ځم باندې تیزا بړولې دي یې ځان ته ور لګولې دي یې سینت د انګری جوړې دي نه کېنه ورې دي د دې جنې گزارنه کې به کور کې او هغه طلاقینا اخر هل به دغه ورځې چې جنې ځان مړ یې د الک تنګ دي پوز لغله خو مشرر وته وي طلاقې من شرمه بدلك يا ليونيش يا حرام كارونه شروع كي بهر يا بل سبدنا مي جوڑك والله اعلم.